السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمنو پخوا کې را سره د پی ټی وی پیژندل نوم عزیر شرپو صاحب کوم چې تاسو ته پته ده چې په سوات خوازخیله کې په مدرسه کې وقوع شو وغیره متاسو خبرې عزیر شرپو په خپل ډاکومنټ هم کړه په دغه باندې به عزیر شرپو نه خبرې ترلو. عزیر شرپو سمو خیال خپل ډاکومنټ هم سکو دغه ته په کم نظر ګوره. السلام علیکم مینوالو ډیره زیاته مننه قربان ما خو دا ډاکومنټ چې دی نو په عزیر خان شرپو په ټیک ټاک باندې مې هم ورکړی دا او په روپې ګول واینز باندې دا ډاکومنټ هم ورکړی دا خو ډیره سخته غندله زه به دا کوم دا وخت زه په لار روان یم او دا اجازه ما چې دی نو دا زمونږ د ماما زوی دی خو زه به درته ووایم چې ډېره غلطه شوې ده ډېر انتهایي ظلم شوی دی دا ګوره چې څنګه په اسکولونو کې وال بند شو داسې پکار دی چې په مدرسو کې هم بند شي او دا مدرسې د دې دپاره خو نه دي جوړې چې مطلب دا راځي او ستا په بچي به خلک لوبې کوي دا بچي خو ډېر ګران دي دا بچي خو ډېر خوږ دي خو زه دغې ټولو علما کرام ته نه ټول علما کرام نه دي د لاس ګوتې وي یو شان نه دي په دې کې هم فرق شته نو زه دغې خلکو ته یم چې ملګرو خدای ته وګورئ دا کومې قصې چې شروع دي دا کومې لانجې چې دي قاریانو کړي دي د انتهایي ظلم کړی دی انتهایي زیاتې یې کړی دی او د عدالت ته تلل هم نه دي پکار دا ګوره زه ته دا ځم چې عدالت کې د دې تلل هم نه دي پکار د چې څنګه مده په ایران کې یو قانون جوړ دی په چین کې یو قانون جوړ دی زه یو خبره داسې کوم چې کوم قانون جوړ سریعام چې پته خبره شته شوه د مدرسې خلکو خبره وکړه چې موږ سره دا کارونه کړي دي موږ سره دا ظلم شوی دی زموږ نه ډیمانډونه شوي دي زه هغه خبره کوم چې هغه خبره چې میدان ته راله ګوی پرې وشو هلته وایي درې ګواهانه دغه ټوله مدرسه پرې ګوی کوي او دا مدرسه وکړو کنجرخانه وه زه حیران په دې یم چې توبه استغفار دوی په دې مدرسو کې خو داسې قصې نه کېږي دا څنګه مدرسه وه بیا پکې هغه چې صحافي دي تللی تپوسونه کوي د دې بره یو ځای جوړ کړی په هغې کې به چې کوم دی چابق و اتکړی به وي په کوټه کې به ورسره وي نو ماشوم به چې کوم دی دغه ماشوم خو کچه لښته کم لښته راکه ګړښته ځي نو وبه یې نو هغه به چې کوم دی غاړه وي کېښوسته ډېر ماشومان پکې داسې دي چې هغوی ټولو نن خبرې کړي دي ما د یو څو ډېرې زیاتې خبرې اورېدلې چې مطلب دا دی موږ به څه نشو ویلی موږ باندې به هم راکوي موږ غږ کوو یا هم بار داسې ماشوم یو خبره کوله چې دغه ته لاړم دکان ته چې بدلم د تیل مال کې ما ته به دوه خبرې کولې دا شی په څو دی دا واخله راځه که خبره دې دویم وکړه خبرې نه دومره دا ماشومان ټارچر کړي دي چې هغوی یې دومره یرولي وه که کور یې حل وي نو مور پلار یې نه منل چې دلته دوی نه پرېښودل نو ماشومان په شش و پنج کې پراته چې پروردګاره موږ چا ته فریاد وکړو خدای پاک خو چې د قدرتونو باچا دی هغه خو نه چې راښکته کېږي چې موږ له بهر ته راښکته کېږو موږ به بچ کوي نو زه حیران دیم چې یا لکانو دا تاسو دا بچي چې داخلوي نو تاسو د دې بچو تپوس نه کوئ چې دا بچي زموږ په کوم ځای کې دي په کوم ځای کې نه دي حالات یې څه دي ماحول یې څنګه دي نو په ایمان زه خو حیران یم خو ډېر سخت خفه یم خو اوس هم ویستلې راغلي نه دي چې داسې خلکو له پکې سزاګانې ورکړي لکه څنګه چې د چین د ایران د سعودي عرب چې دوی داسې قانون دلته په دې پاکستان کې جوړ کړي او یو څو کسان که هغه زیمه که هغه بل دی که هغه قاري دی که هغه عالم دی که هغه استاد دی که هغه کلرک دی که هغه هرې محکمې سره تعلق ساتي او سریعام ته سر کټ کړي دا خلک پټې شي زه خو علما ته خاص کړی یم چې دا ستاسو د بګړۍ بېزتي ده ستاسو په مخ څپېړه ده دا پکار چې تاسو یو راغونډه وکړئ یو میټینګ جوړ کړئ او د داسې خلکو چې کوم ماشومانو سره ریپ کوي ظلم کوي جبر کوي زنا کوي چې د هغې خلاف تاسو یو چې کوم دی یو آیین برابر کړئ عدلیې ته ووایئ چې زموږ دپاره یو آیین جوړ کړئ پوه شوې چې دغه شان علما چې هغه د دین بېزتي کوي د هغه د علم بېزتي کوي هغه د دې خپل بګړۍ بېزتي کوي نو د هغې لپاره داسې اقدام پکار دی مطلب دا چې دا علما کرام څومره چې موږ ټول علما کرام ته ګوتې نه نیسو موږ علما کرام زموږ د دین ستنې دي زموږ د زړه سرونه دي زموږ په جوماتونه آباد دي خو دې کې په هر قوم په هر کلي کې په هر علاقه کې او په هر ځای کې داسې حرامیان موجود دي نو د داسې حرامیانو او د داسې ځنګلیانو څه چقول پکې مار به په څه وجني لاول به له سر چقی دوی له سرونه چقول پکار دي داسې خلکو له سرونه چقول پکار دي چې مطلب تاسو خو د موږ بدنامي وکړو نو داسې خلکو له سرونه چقول پکار دي زه دا وایم زه هغه ملګرو ته هغه یارانو دوستانو ته سوال کوم هغه پلارانو ته سوال کوم چې تاسو لازمي چې داسې لرې یو بچی داخل کې نو دا ستا لښتې جګر دی ځان ته مه خلاصوه هره هفته کې ته راته تپوس کوه مدرسې ته دننه ننوځه دغلته څه ښځې نه دي بلکل او د خپل بچي یو لس اته منټه ځان له پیرډ اخله ځان لکه څه چل دی بچی او د بچي خبره واورئ
بالکل هم دغه شانته ده. ډیره مننه. خوشاله راتو شي قدرمنو دا عزیر شرپو د پی ټی وی او پیژندلې اکټر دوی خپل ډاکومنټري هم په دې جوړ کړی. موږ هم مهمه وګڼله چې د عزیر شرپو سره خبرې وکړو، کوم چې ریپ شوی دی، کوم ظلم جبر په هغې سره چې کوم دی د هغوی سره ولاړو چا سره ظلم شوی دی، او کوم چې دغه ظالم او جابر دی چې د بګړۍ بېزتي کوي، د دین بېزتي کوي، د علماو او د عالمانو بېزتي کوي، دا خلک سریام راونیسي او دې قام ته یو مثال جوړ کړي. نو قدرمنو موږ بار بار خبرې کوو، موږ صحافیان هر ګوټ ته ځان رسو، ایون تر دې حده پورې چې موږ ښه برابر لګیو. الله دې وکړي چې زموږ ماشومان بچي دا د په حفاظت کې شي. دغه مدارس دي څنګه چې عزیر شرپو صاحب په خپلو خبرو کې ویلې چې یاره تاسو یو بچی داخل کړئ نو بیا کم از کم اته لس ورځې پس بچي سره پیرډ الی چې یاره بچی دلته ژوند څنګه دی، دلته څنګه والد سره کېږي، ټایم دې څنګه تېرېږي، او تر دې پورې چې کوم دی موږ پې ځان غفلت کړی. زموږ د والدینو چې کوم دی دا زموږ د والدینو غلطۍ هم دی چې دغه شانتې ماشومان چې کوم دی ریپ کېږي. دا یو کیس نه شو، دا ډېر موږ داسې ولیدل چې قاریانو صاحبانو یا عالمانو، موږ به عالمان نه یو، عالمان ډېره غټه لویه درجه ده. د قاري صاحب نه د عالم ډېره غټه درجه ده. موږ به عالم دی په ګناه ولیدو، خپل سترګې ګناهګار یو، موږ ډېر زیات ګناهګار یو. اوس کو دا علمي او کو قاري، خو ظلم شوی دی، دغه ظلم خلاف ولاړو، تر هغې پورې ولاړو څو پورې چې دا خلک په تخته دار شوي ني او دوی پښتنو ته مثال کړي ني، تر هغې پورې ولاړو. انشاءالله دغه کورنۍ ته خو هم وایو چې انشاءالله موږ دسه څنګ په څنګ ولاړو او دغه ظالمان، دغه جابران، دغه زناکار به انشاءالله په تخته دار خېجو. ډېره مننه. وګورئ واړه واړه ګلالي بچي را سره ولاړ دي. دا وګوره دا د جګر لښتې دي قدرمنو، دا د جګر لښتې دي. دې سره مینه وکړه، محبت وکړه. په دوی خو د الله هم حق نشته، په خدای خو د الله پې هم حق او دا ظالمان خو د دین نه خبر دي. خو دا د دین دشمنان دي، دا د بګړۍ دشمنان دي، دا د سپینې جامې هغه تور داغونه دي، هغه تور داغه د دین هغه تور داغونه دي چې مړه ډېرې خبرې پې وکړم که نه په ایمان چې کمې دي. دا خبره کو مړه کو چېرته یو انګریز راغی، یو هندو راغی او ویې ویلې ته چې دا خبرې ما ته په انګلیش کې کنورټ کا یا په پښتو کې کنورټ، په اردو کې کنورټ کا، هغه به زموږ د دین نه نفرت ونه کړي، هغه به زموږ د دین نه نفرت ونه کړي. نو قدرمنو د خبرې مقصد مې دغه دی چې انشاءالله العزیز زموږ زور دی چې دا به په تخته دارې د خیره سره درو. ستاسو شیرینګ، ستاسو کمنټس انشاءالله ټول را روان دي. بخښنه غواړم، خوشحاله راتوسئ، دغه ویډیو څه زیاته شیر کړئ چې دغه ظالم او جابر ته ورورسي او په تخته دار شي. ډېره مننه، خوشحاله راتوسئ. وته پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، زمونږ دین زندہ باد، زندہ باد. د ماشاءالله.